السلام علیکم ډیر زیاته افسوسناک واقعیه را مخې ته شوې ده. نو خال کې ډیر زیات ظلم شوی، خس او خاوند ډیر زیات په بد خال باندې قتل شوی. قتل کړي په کومه طریقه یې قتل کړي ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. زموږ دا ویډیو خامخا وګورئ چې پوره معلوماتو نه ځان خبر کړئ. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ترې نشان ورڅ خامخا ووقئ چې زموږ خالي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. نو خال کې ډیره زیاته افسوسناک واقعیه را مخې ته شوې ده چې خس او خاوند د هوټل په یو کمره کې ډیر زیات بې دردۍ سره قتل شوی دی. دوستانو جنۍ او خلک تښتېدلي وو، په پټه یې واده کړی وو. واده وکړل نو سوات ته په چکر لاړل، هلته یو څو شپې تېرې کړې. نو بیا د سوات نه ډیل ته راغلل. دوستانو چې کله ډیل ته لاړل، د ډیل د هوټل په یو کمره کې د هغه جنۍ پلار پر دوی باندې حمله وکړله. خپل لور او دغه الکې ډېر په بد خال باندې قتل. دوستانو دوی په کوټ کې واده کړی وو. ویل یې چې موږ کله د واده یو څو میاشتې وشي نو موږ به کورونو ته لاړ شو، ټول حقیقت په ښکاره کړو. خو دوی هغه حقیقت ته پاتې نه شول او ډېر په بد خال باندې قتل. دوستانو چې کله پولیسو ته دا واقعیه ورسېده نو پولیسو په دې باندې کار شروع کړو. هغه ظالم پلار یې ولې ګرفتار کړو؟ تا اخر خپل لور او د لور اشنا دې ولې قتل کړو؟ نو بیا پلار ویلې چې د خپل غیرت مجبوره کړی وم. د غیرت په وجه باندې ما خپل لور او د لور خاوند ډېر په بد خال باندې قتل کړل. دوستانو چې کله کړي وای دا پولیسو تفتیش شروع کړو، نو کړي وای نه پته ولګېده چې دې الک دغه جنۍ پسې ډېرې زیاتې جرګې کړې وې. خو دغه جنۍ پلار دغه جنۍ دې الک لا نه ورکوله. بیا خلک او جنۍ دې ته مجبور شول چې وتښتېده. په پته یې واده وکړو او د واده نه بعد چکرې وخلې. هغه پلار به دوی پسې ګرځېدو، د دوی لتون وی کوو. اخر دوی پیدا کړل او ډېر په بد خالي قتل کړل. دوستانو موږ ته په کار دي چې هېڅکله داسې حرکت نه کوو. د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ترې نشان ورڅخه خامخا ووقئ چې زموږ خالي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاوېږي. والسلام.